بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو یو ځل بیا تاسو سره ملک سلطان تاسو خوب دوست حاضر دي کترمون عزتمند دا وخت کې زه په پېښور باندې پېښور کې موجود ما د پېښور آیت آباد روډ باندې اوټل دي او دغه اوټل دلچسپ کہانی دا هغه کې هم راځو تاسو سره خبرې کو خو پیل از تاسو دا ومه چې دا اوټل په یو داسې شخصیت باندې مشهور دي چې هر پښتون هغه نوم پیژني او هغه نوم یاد ساتي کتونکو د دې اوټل نوم دی رحمان بابا رحمان بابا په نوم باندې دا اوټل دي او اوس ګورو چې آیا د دې اوټل وجه سوا دوی د رحمان بابا نوم کې خود ولې آیا دا دومره ټرکونه دې اوټل ته ولې ولاړ دي نو د دې ټولو ډریورانو سره هم خبرې کو د اوټل د خلکو سره هم خبرې کو نو زموږ سره اوسئ آزاد ون نیوز سره اوسئ وعلیکم السلام رور دار ته وای چې په دې روټ ولې ولاړې بس په دې روټ ولاړې هوټل ته جی روټي خرو کوم هوټل ته ولاړې انام هوټل رحمان بابا رحمان بابا ولې رحمان بابا کې څه خوبی ده بس خوبی هوټل خو هوټل دی روټي ښه ده ترکاری مزیدار ده څه تکلیف ترته شته هیڅ تکلیف نشته مهنګای ولې سر مهنګای خدا مهنګای ده جی ډیره زیاته مهنګای ده ډیزل ګران دی هر یو شی ګران دی سلام سلام دا گاڑی ستاده رو نا او جی دل تولی ولاری سی چل دی دا رحمان بابا اوٹل دی بس مونگ سٹاپ ماب کاو دل تا روٹے موٹے چھے اولی رحمان بابا اوٹل کسو چرس مرس ملاوی گی کسی سا نا نا روٹے خستا روٹے خی ملاوی گی آو روٹے خستا بیو بس گزارم کئی خان آو نو سم مطلب دادے چھے سم مسئلہ در تشتا سا تکلیف بس تکلیف نشتا او با دیزل خان جی گران دی پوشوے خان آو بس دا دی بس رحم ډیر غمونه دي څه غم دی یو غم یاد کښه به چې دری پوره کړو بس یو چې دا ډیزل ارزان شي او بس لکه گزاره راشي دا غم دې چرنه پوره کړی بس نور بس وایو بس امید لري چې چرته ارزان شي یاره ان شاء الله ارزان بشي ارزان بشي چا په حکومت کې دا ارزان بشي بس عمران خان په حکومت کې ارزان شي دل دراغلی بس روټای موټای مو کړه سه بوئی بوزه روټای مزیدار و اخا مزیدار اس تکلیف اون نشتا پیسې دې مناسب وغستی ته مناسب نو په پیخور کې دې نور خلکو ته سوې دې نور ډریورانو ته دې خلکو ته چیرې شې دلته بس دلته دې راضی دلته دې خوري روټای السلام علیکم وعلیکم السلام دا ګاډ استاد رو او جی دلته ولې ودرې دې د هوټل ته درو رحمان بابا دې هوټل کې څه خاص خبر څه ده بس دې کې غوښته گزارش تای او زمونږ عزت پکې کی او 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 ریټ یې خدي او ریټ یې خدي مناسب دی قدر عزت مصالحې مصالحې نه نه سم پکې شي ان شاء الله ځخه برابر دی او قدر ته وایي ستا ته سګیل شته دا چانه او اچانه دا ډیزل ونه دا ډیزل ونه دی ګیلا دا سرکار نه ګیلا چې ډیزل راته ارزان دی ها دا سرکار نه ګیلا دا ها جی نو سرکار ته سم سجور کوي چې بس دا ډیزل می ځل راته ارزان کوي ها بس دا غرمانم دی زه الله به پوره کی السلام علیکم وعلیکم السلام دا ٹرک ستاده رو او جی ولې په دې روډ ولې ولاړې سي چل دې په دې روډ دې لپاره ولاړې دې هوټل ته ولاړې رحمان بابا هوټل دې بزې ته ولاړې جی نو دا رحمان بابا هوټل ستاسو په دې نوم خوخته او په دې کې څه کمالات شته نه جی کمالات په ګداري صفای په ګډې را ده او ری کانه پینه صحیح ده خمس علی هر یو شی خبر برابر هوټل دې جی او څه تکلیف ترته شته بس تکلیف دا غلې منګای ډیره ده ډیزل ګران دی او ری خرچې دي بس او جی دا تکلیف دی دغه تکلیف ته او جی نو استاد څه خیال دا تکلیف په ختم ان شاء الله بس ختم بشي رورو بس دنیا په امید قائم ده او ان شاء الله سو میسج چاته ورکه پیغام
میسج داري بشي مهنگاي راشي بيشو اوري بس ارزاني راشي دغه میسج دي جي ډیر مننه السلام عليكم وعليكم السلام دار تو ورور چې دار رحمان بابا نوم تاسو ولي کې خو دي يار يو خبره تکم رحمان بابا نوم او تقریبا لسکاله دولسکاله مخي مخيره او مخي دوم په کوټه ډاډه کې وټلو هغه ساده بهار نوم او دلته چې بیا را پارسل شو دم رحمان بابا ولیکه وسته د پیخور په دي ټول حيات آباد روډ باندې واحد تاسو ټول نه چې ټکونو دلین ولاړ دي وجه یار خبر تا کو یو کومه جکم لکان بین خوراس کاک ده غزه فاست تر لند باندې ورک ولک صفه غیر لک ماحول ندا چې شکر ده الله یو خو صفه ډیر ده دا خبر چې لک جی جان بس دا ذکر کم کم ډش تا سر زیات موږ زار ز چاول او مازغه او غوغه غر دار وردل تقریبا لکشر قسمه ترکاری بخوم تو ساده لند ده زیات تر تاسو لا دا ټرکون راځي که عام ولسم راځي نه نه را بس لک ټرکون عام ولسم دی والا انداز خاص کر لک موږ جان بچان ولا غلط او بس لک تیار کاک ته بهر نه ځي بس دا کوم روټ چې جوړ شو دا لینک روټ دا هي تا با د دې سره ساسو کاروبار ټپ شو خو شو یار زه شکر ده خدای الله کرم ښا د منګای په دې دور کې چې کوم یار منګای خبره ده کوم چې مخکې تقریبا غوړي چرته په 130 روپے کیلو اوس 500 روپے کیلو دي همغه بس لکه مغه ریټ همغه به سی خلو مخکې نه زیات نه یا ته کوم شلو کوم زیات کړي يم 100 روپے زیات کړي بس مغه ډیر مننه کتونکو داو د دې هوټل اونر دې کتونکو تاسو وکتل چې په دې وخت کې موږ په پېښور هاي تا با دوډ باندې موجود یو او تاسو وکتل چې د رحمان بابا هوټل چې کم دې داغه ټول ډریوران ولر دی گاډي او کیمرمن سیب ته بزو ما چې دا مخکم ټولو خي کتونکو دا اوس گاډي ولاړی دا روډ دا غزه پوری بلاک ته هم دغه وجه دا چې کله خ معیاري کانه ملاویږي په کوم خلکو ته کاغذ لري وران دی او کغه عام پبلک تي نو هغه هغه زه ته دا غوی ریجان او دا غوی تل زیاتی هم دغه مسله دا چې د رحمان بابا د هوټل کانه مزیدار دا او د رحمان بابا د هوټل چې کم دی د ډېر وران سره یو خصوصي رعایت هم دی بل تر ډېر وران د حکومت نه دا ګیله کوي چې ډیزل موږ ته ګران شي وي دي او ډیزل د موږ ته ارزان شي نو امید لرو ان شاء الله تعالی دا دنیا په امید قائم ده او یو ورځ براشي چې ډیزل به ارزان شي نو الله دې وکړي او الله دې د ډېر وران او زموږ د ټولو مسلمانانو د پښتنو دا سوال قبول کړي والسلام